بسم الله الرحمن الرحيم. كلكم جل الله وانا المطلوب جلاله. سمعت قبل كل عن زيادة من المستوطة قبل وكذا شو تصفر من الكليب كو زما ما كي طول زما قطن كي دوا سلام ده او مي تاسو بخير مو خير دي كي ستاسو په خدمت کې مونږ راغلي او په بو کې تاسو مونږ ورکی هونه کلیپ کو ان شاء الله تاسو به پکې او سبسکرایب کې لایک کې شیر دې نای خان ته راغلم دا هغه واسي دا انجنیر ګاړو ماړو کار کوي ټول ګاړو وای کوي دې وخت موږ راغلي دا مونشي صاحب لګا دې او مونشي بابا جان مې وګه سو خبرو کې بابا جان السلام علیکم ته څنګه ښه جوړې وخت تیری جی څنګه حال ده وخت تیری جی بس خبرې پکې وکړه دې مجھے غطا آمین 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 تخې کنه ٹھیک ٹھاک وقت تیری گی خط تیری گی گزارا پکی کی جی بچ دا دا نرا خبر او دا خ خبر خپل چاته خلاص نه نسی گره بس هغه به وخت ډوډۍ ورکوي گره بس تا ډېر مهرباني او که بشیر چاوی نه هغه پسا لته درکی ها سلامونه مونامونه وکړه د مسافر او تاسو ته او ته کوم ځای دی دې په پابوې تنګي تنګي ته تلم ډېر ښکلی ځای دی پابو کې ښه دی مړ چې ټیم پاس کېږي نور څه ځه الله وخت تېرېږي که نه الله په سا مهربانه شي که نه شکر په دې سار الله نه بابا جان په دې باندې څه وخوره ښه سیدا آمین آمین السلام علیکم نای خانه ترالو نای خانه کې څوک لګی دي علاقه د افسر خان راغله افسر څنګه هي کله راغله د بریتون اور دا و دا جیرو ته رنگ وار کا وتا دا خټول راغلی بچا خان راغله سلامونه ورمونه په کې کوي وکړه بس ټول مسافر دا سلام دی بعد روانې چې دا چې روانې رکھا سیدھا بابا مونږ وای غره سن از عمر په کارته ده کله کار کیده جانه اے هغه سر ودرا ها جی دا جاز هغه سر ودرا ها دا ملان دي دا لور غ باندې نن نه فور دا جیسه په سیرې نه ته وای کنه غسه ده وای خو سوي وای باندې ده
دا به شیر کې لایک به کې او شیر به کې دا به تاسو مهرباني او بای بای وسلام.